ګرانوګتون کو یو ځل بیا تاسو ته په پروګرام کیپیټل ټیک کې خوش آمدید وایو. اوس موږ چې کومه موضوع ده، چونکه زموږ سره ټایم هم ډېر کم دی، وخت زموږ سره کم دی، خو بیا هم موږ کوشش کوو چې زموږ چې کوم دوه ایشوز پاتې وي، دوه ټاپکس پاتې وي، یو د پاناما او بل د کډوالو په حواله سره چې د پاکستان په دې کې څه کردار دی او پاکستان په څوم نمبر باندې راغی. خبر دغه دی، لیټیسټ رپورټ چې کوم دی هغه پبلش شوی دی د یو این ایچ سی آر د طرفه، یعنی یونایټیډ نیشنز های کمشنر فار ریفیوجیز، د کډوالو چې کوم عالمی اداره ده دا غوی د طرفه دا رپورټ چې کوم دی دا راغلی دی نن چې پاغی کې پاکستان په دنیا کې یعنی په نړۍ کې په دوم نمبر باندې راغی. دا یو سایډ ته وګورئ، دا ډیره غټه خبره ده، دا ډیره د فخر خبره ده چې مونږ یعنی پاکستان هغه ملک دی چې مخکې به په یو وخت کې به پاکستان په د ټیررزم په حوالے سره خلکو یادو، خو نن دا دا ډیره د فخر خبره ده چې پاکستان په نړۍ کې په دې باندې یادېږي چې مونږ د انسانیت قدر کوو، مونږ د انسانیت خدمت کوو او پاکستان په دوام نمبر باندې راغلی دی. د یو این ایچ سی آر کوم لیټیسټ رپورټ دی د هغې مطابق په اول نمبر باندې هم اسلامي ملک دی، دا هم ډېره د فخر خبره ده چې ترکی زمونږ کوم اسلامي کنټری دا اسلامي کنټری دا ترکی په 2.9 ملیون چې کوم کډوال دی هغه الته په ترکی کې دی. هغې نه علاوه پاکستان چې کوم هوسټ کې د وخت پاکستان 1.9 ملیون او دین علاوه دریم نمبر باندې 1 ملیون سره د لبنان، یعنی لبنان په دریم نمبر باندې راغلی دی. او مونږ ذکر کوو په دې اول سره چې لکه ما څنګه ذکر وکړو چې پاکستان دا ښه خبره ده چې د پاکستان چې کوم دی په دنیا کې په دوم نمبر راغلی دی چې کوم هوسټ کوي ریفیوجیز، یعنی کډوال چې کوم دی. مونږ دلته ذکر کوو د افغانستان چې کوم زمونږ خويندې ورونه دي په هغوی باندې چې کله دیش څلوېښت کاله مخته چې کله مشکل حالات پرې راغلل، نو پاکستان څه وکړل؟ پاکستان چونکې د ټولو مسلم امه دپاره یو داسې کردار لوبولی دی، یو داسې رول پلی کړی دی چې په هغې کې د ستر یعنی د مشر رور کردار لوبولی دی پاکستان. او پاکستان افغانستان ته دا وویل چې تاسو زمونږ ورونه، تاسو زمونږ خویندې، تاسو زمونږ میندې، او پاکستان تاسو ته ځای درکوي، پاکستان په فری کې تاسو ته ایجوکیشن درکوي. او دا ډیټیلز دغه دي، یعنی تفصیلات دغه دي چې د تېرې شوې څلور ډیکډز یعنی څلور چې کوم چالیس سال نه پاکستان د افغانانو د سرکاري چې کوم ریکارډ دی د هغې مطابق د چالیس لاکھ چې کوم خلک دي، پینتیس نه چالیس لاکھ خلک چې کوم دي هغه په پاکستان کې اوسیږي. ظاهره خبره ده چې پاکستان ماشاء الله نه غریب ملک دی او نه پاکستان کې څه نورې مسائل دي. دا حقیقت دی چې افغانیان چې کوم دي، زه د ټولو خبره مونږ نه کوو، خو دا حقیقت دی چې خلک یې هر ځای کې خو بد خلک یې، خو د افغانانو په وجه سره زمونږ پاکستان کې ډېرې مسلې مسائل شو. او خاص کر مونږ د بارډر ذکر کوو، خو د بارډر په بارډر باندې پاکستان فینسنګ کوي، پاکستان په هغې باندې باړ لګي، خو د افغانستان د طرفه په هغې باندې بار بار شکایت راځي، یعنی افغانستان په هغې باندې بار بار دا ګیله کوي چې د پاکستان او د افغانستان په منځ کې باړ نه دی پکار. ولې نه دی پکار؟ دا خو ډاکټر اشرف غنی صاحب مونږ ته ویلی شي په دې اړه سره. خو چې کله هم که وګورئ هسټري وګورئ، چارسادا یونیورسٹی باندې چې کله یو ډېر افسوسناک مسله وشوه، اٹیک وشو، د هغې لینکس ته چا سره، یعنی کم بارډر کراس شو، په کم بارډر باندې چې کوم ټیررسٹ شو هغه راغلل او په پاکستان کې دوی چې کوم ده کنه ایشو جوړه کړه او دهشتګردي وکړه. هغې نه علاوه 16 دسمبر خو د چانه هم نه یریږي چې په پاکستان کې چې کومه مسله وشوه، یعنی د ای پی ایس ذکر کوم، د هغې تعلق د چا سره و؟ هغه زمونږ او تاسو مخته دي چې په هغې کې هم افغانیان پکې ملوث وو، او هغه خلک چې کوم
انوالډ پدې کې خلق تي پدې کې ملوث خلق وو دا غوي ډایرکټ چکم رابطې وي هغه د افغانستان کې چکم خلق وو ناس شو هغه سره د دوی رابطې وي خو بیا پاکستان کله پاکستان مونږ ذکر وکړو دا داسې خبره نه دي چې دلته مونږ پټي باندې ناس یو مونږ ته د چا آرډرز دي چې دا خبره به بلال ته داسې کې بده طریقه سره داسې سم نشته مونږ بالکل فری یو مونږ ته هیڅ په دې حواله سره دا نه وایي چې نه ته لازمی په دې حواله سره ذکر کې جی بالکل بریگیڈیئر ریٹائرڈ سید نذیر صاحب ڈیفینس انالسٹ دی هغه دا وخت زموږ سره پلان باندې موجود دي د دوی خدمات مونږه ټایم ټایم باندې اخلو سر پټول ناول تاسو ته کیپیټل ټیک کې خوش آمدید وایو ډیره مهرباني ستاسو د قیمتي وخت را کولو لپاره ستاسو په د پاک افغانټایز باندې ډیر نظر لري تاسو ګډ نظر لري په دې حوالے سره سر کدار ته وایي لیټیسټ رپورت راغلی دی د یو این ایچ سی آر د طرفه پاغه کې پاکستان سیکنډ لارجسټ host of refugees consider shwe de declare shwe de mung ta stal ka sang pata de pade ki afghaniyan zamung chuk mukhwan de uruna di aga dalta mujudi pa pakistan ki ta se sa nazar lare che da dena sa sabita ki gi che pa first number bane tar ki de o dwam number bane pakistan de aya ta se nazar lare che da pakistan da yu pegham duniya ta war ko che mung da insaniyat khidmat chukum de aga ashmero افغانستان کې کله هم داسې اړیکې راوتلې چې دوی هلته فشار راغلی دی یا بهرني پوځونه راغلي دي یا په خپلو کې د هغوی جګړه شوې ده نو د هغې ټول بوج پاکستان نه صرف د کډوالو په شکل کې سر کړی دی بلکې پاکستان خپلې دروازې خپلې لارې خپل سړکونه خپل بازارونه خپل کورونه خپل جوماتونه او خپل سکولونه خپل یونیورسټۍ ټولې او د ارتدیا په تطابق باندې
سر ډېر مهم سوال دی کدا راته وای تاسو چې چونکه افغانستان کې اوس هم تاسو خلک اوري کدا راته وای چې په پاکستان کې چې کم د افغان سکول اف تھاټ ته مونږ دا نه وای چې پاکستان افغانستان نه نفرت کول پکار دي چې مونږ خويندې اورونه دي خو په پاکستان کې هغه خلک چې کوم وای چې افغانان د دلته پاتې شي او خاص کر لکه زمونږ چې کوم پولیټیکل څو الیمنټس یې هغه مطابق هم دا دي چې افغانان نه دي واپس لګل پکار تاسو باغی د پرڅم میسج ورکول غواړم بریگیڈیر صاحب ستاسو د موجودګی نه به مونږه فائدہ اخلو سبا د برهان مظفر وانی کشمیری فریډم فائټر دی دا غو فرست مارټیډم چې کوم انیورسری دا غا سبا دی ستاسو باغې والے سره نظر لري څه پیغام باور کول غواړي خاص کر زموږ کشمیریان چې کوم خوندې ورونه دی هغه چې کوم انډیجینس مومنت شروع کړی دی صحیح
کشمیر ځوانان دغه لار اختیار کوي، نو زه یقین لرم چې یو ورځ به انشاءالله د کشمیر والا ته او د کشمیر چې کوم آزادۍ جنګ دی هغې ته به تقویت هم ورانېږي او هغه به خپل مقصد هم حاصلوي. او دغه ورځ انشاءالله لرې نه ده، او په دې چې د مودي کوم حکومت دی هغه پخپله کشمیریانو نه موقع ورکړی. صحیح خبره ده، ظلم کوي کوم زیاتې کوي او پاکستان فریڈم فائٹرز دی. بالکل تھینک یو سو مچ سر، تھینک یو سو مچ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ سید نذیر محمد صاحب زمونږ سره پلان باندې موجود و. گرانو کتن کو زمونږ دا پروگرام وخت کم دے آغا سر ترسی آخری چکما زمونږ موجود آغا دا پیناما کیس پاوالا سر دا جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم با 10 جولائی 2017 یعنی درې ورځې پس با او خپل رپورٹ سپریم کورٹ آف پاکستان کی سبمٹ کی، نو هغه نه پس څومره ټایم لګي په فیصله ورکولو کې سپریم کورٹ آف پاکستان باندې باندې نور څه کم مخته کاروایی دغه به کله کی سبا کی په دې باندې سبب بیا موږ تاسو سره په ډیټیل باندې خبرې اترې کو. فی الحال زموږ چې پروګرام وخت کم دی هغه سر ته رسی، نو موږ کوشش زموږ امید دی چې زموږ پروګرام چې کم دی هغه به تاسو کتلې او زموږ د پروګرام افغان ټی وی همیشه د پاره دا کوشش شي چې کوم مهمه ایشو دی خاص کر ما څنګه سٹارٹ کې ذکر وکړو چې د پاکستان د پاره کوم امپورټنٹ ایشوز دي او هغه نه علاوه د پښتنو سیمو د پاره کوم امپورټنٹ ایشوز دي هغه باندې موږ ذکر وکړو، هغه باندې موږ خبرې اترې وکړو. فی الحال تاسو نه اجازه غواړم. پاکستان زنده باد.